تا ته شریعت وی ته پکې نیت ته اتباع د مصطفی وکړه. دارنګ مباحات چې په نیت ده جما سړی کوي نو سړی خو دا شهوت پوره کول دی هر څوک یې کوي. تا ته وی ته پکې نیت د ثواب وکړه د اتباع د سنت. لنګ وی نو خلک یې عادت ګڼي ته وی په مباحات په نیت د عبادت ګرځي. خوب کې مباحات و عاداتو کې نیت څوک نه کوي نو تا ته وي ته پکې نیت وکړه تعالی به سبب د اجر وګرځي. چې کور ته غوښه وړی هم پکې نیت د صدقې وکړي. چې د ښځې خولې ته نوړی اوچتې هم پکې نیت د صدقې وکړه تعالی به خدای ثواب لیکي. حتی اللقمة ترفعها الی فی امراتک دا به الله راشي. او وابدا بمن تعول بال بچ نه مخکې شروع کوه. چې کور ډوډۍ خورې نیت دا وکړه چې خدای د دې ثواب مې مور پلار ته ورسوي. حضور وی فی بضع احدکم صدقه دا به بخاری کی کتاب الایمان کې راشي. په جماع کې هم ثواب دی خو چې نیت د احتساب دی پکې. مباحاتو کی عاداتو کی عباداتو آسان عباداتو کی ظهول د نیت ترازی نوالتا د احتساب لفظ راغلی. یا پا مصائبو کی یا پا عباداتو شاقو کی یا پا مباحاتو کی او پا آسانو سیزونو کی ظهول د ازی د نیت. شریعت الت احتساب لفظ ویلے نو دلته احتساباً وای چې احساس وانیت وکړه. یو بزرگ راته جمعې مانځله په واله را پورې وته پولو پې چا بدماش دیکا ورکړه هغه واله ته وغورځوم. نو دوی وایي چې واله ته یې غورځولم ما پکې نیت د غسل وکړه. څومره مزې کار یې وکړه. چې جمعې مانځه راځي نو دا نیت وکړه که په لاره څوک راغی چې سلام پې واچو، په لاره مخبرۍ چې دعا ورته وکړه، په لاره څوک نیک سړی راغی چې زیارت یې وکړه، په لاره مې د مور پلار کور دی د هغوی ملاقات به په لاره که څوک فقیر راغی یو ځوانیز به ورکړه. نو په یو عمل کې د څومره نیت وکړه. ما سره یو کتاب دی یو لوی عالم دی په یو عمل کې دا نیتونه ښیي دې کې دام وکړه دام وکړه دام وکړه دام وکړه. نو عمل یو دی پکې څو څیزونه راغله چې واده کې دا پکې نیت وکړه چې سنتو اتباع کړم، پکې دا نیت وکړه چې د شهوت د کسر علاج وکړم، پکې دا نیت وکړه چې خدای پاک امت د حضور زیات کی، پکې دا نیت وکړه چې نان نفقه به د دې ښځې پیدا کړم، په دې نیت وکړه که اولاد راغی زه به یې تربیت کړم، علم به پې زده کړم، حفظ به پې وکړم، جهاد ته به یې تیار کړم. نو کار یو دی وی چې مطلب او مدعا د سړي خدای وي ناس ولاړ وي همواره عبادت که په دوه قدم عمر هم حاجي دی چا چې کړي د مکې په لورې نیت د مکې په نیت چې وځي د کور او کوڅې سره مړ شي ته په حاجیانو کې حساب په یو عمل کې چې څومره نیتونه دي وکړو نو که پکې نو احتساب هغه ځای کې راځي تا ته ښایي ګورې چې ته خو عادات ګڼې خو دې عاداتو کې د نیت د قربت او د عبادت وکړه ټول د الله خدای په عبادت حسابوي هغه ملاسته د مې عبادت داسې وایي چې د عالم خوب
دا عابد دا نفلو نخر ذکر عالم پا دینیت خوبو کی چیزے پہ رستو کتابو گورو رستو نشر اشاعت دا دینو کم رستو درسو کم رستو مسائلو لکم رستو چاہتا دا قائد و تسیو کم نو سمرا خوبی مقدمه شو دا سمرا عبادتو نو اول شیخ با عبادت کی یا با ریاکاری پکی کی یا با طریقہ ورطنی مالو نسواری بای مانا تو بے قرار شی بری منگا پتا ہے کہ نیو دا خلاص ہے نا جی پزان دو کشے منگ دا نسواریانو دا جنس نیو چرا ماف قدری شنوم دے رہا قدری خبر ختم شی سلورم خبرا غفر له ما تقدم من ذنبه دا در طول گناہونا و بخلش نمراد دا گناہونا کم گناہونا دے نمان تا یو خبر ذکر کرو ترمیزی پا سبق کے دا فضائل دا و دست پا باب فضل التحور عمار تبی دا قواعد پا شکل یاد لارے چی پا یو عمل بخل دا گناہون ذکر شوی مرتب شوی پی نو پا دی بارا کی دا علماء سلور قول دی یو دا متقدمینو یو دا متاخرین یو دا حافظ ابن تیمیہ یو دا شان ورشا سے مسلور قولش مارتوی دا آیات در عرضے کی ومپکاری متقدمین حدیث شریف پخپل اطلاق باندی پریدی و پظاہر ستاویل و تقدیر پکین رو باسی وی خریب رسول اللہ علیہ السلام ویلی چی گناہونے معاف شٹول مخکینی منگب کوئی مخکینی گناہونے معاف شو ولی پکی داوی چی سب معاف کی اسے دے معاف چی حضور مبارک تقید نہ دکڑے منگوالی تقید کاؤ حدیث پا ظاہر او پا عموم حملئی زمان خدا قخوحالا ذکر منگا عجزانو نکو خدای را سر دا احسانو کی نو غفر له مدما دا سلف مسلف وقت دو سلفیم خواہ خدا استاس اصطلاحی سلفی نا باقی دو کی پا اعمالو کی سلفیانی الحمدللہ دا کنن ملا باجوڑ ملا تابینی زمون دا سلف مسلک تے بلا قیدہ بلا تخصیص اجرا دا حدیث پا ظاہر کو چی غفر له ما تقدم من ذنبه دا در طول گناہونا چی کم مخ کی شوی دی آغا و بخلی شو منگم بایو دا قشان نمرانا کتابیا شو بے مسلک دا متاخرین دے انا للہ و انا الیہ راجعون متاخرین وی مراد دی گناہورنا صغائر دے کبائرنا نغفر له ما تقدم من ذنبه دا دوار گناہونا چکم مخ کی شیوی دی چرتے خودو تکتلی دی گانے اوری دلی دی علکانو تکتلی دی نسواری کری دی سگریٹیس کری دی داور تخدای ماس دی بیزے زے ناستو درم دا حافظ ابن تیمیہ مسلک حافظ ابن تیمیہ یہ حدیث پا عموم دے و عمل بویا کدا عمل دا قیام لیلت القدر پا کمال اخلاص کرو نو محمد ذنوب و منفی کامل بناش او که عمل کی سفر راغلی و کمزوری و نو محمد ذنوب و پا قدر راغیوی
حدیث کی اطلاق کو نہ کر اطلاق کو تقید نہ کر وہ اجرا دا جزے موافق دا شرط گردولا چی شرط سنگا موجود یا قشان با پی جزائی کہ قیام پا کمال اخلاص او تواضع او پا محبتی مغفرت دا ذنوب پی کامل او خکل بناشی او کہ قیام کمزور محمد ذنوب پی آغشان بناشی سلورم میرتا مسلک دا شان و شاہ سے بیرو او اتباع دا لفظ دا حدیث دلتا زمر آغردن غفر له ما تقدم من ذنبه دا دا ذنوب با مافشنوی گناہون سلور درجی دی او دا هر یو نم دی اولا وڑا درجی تا زم وی بڑبڑاقه زم دی بڑبڑاقو تا وی چی دا باران پا بو وری او بڑبڑاقه جوڑی دیم دا سیئہ درم دا خطویہ سلورم دا معصیت ناغد ترادف دا لغات و ند خائل ناغوی حدیث کی زمدن غفر له ما تقدم من ذنبه دا تی ذنوب با معافشنو ذنوب وی وڑوتا و دا شان ورشا سے حدیث پہ اطلاقو که خو مسلک راجی که متاخرین تا او حافظ ابن تیمیہ حدیث پہ اطلاق پر خوف خو مسلک راجی که متقدمین تا دا سلور خبر ختم شد باب الجهاد من الایمان باب دے پا بیان دا دیکھی چی جہاد دا ایمان حسابا دیو یو عمل در دخائی چی دا عمل دا ایمان حسی دی نو ایمان کی دا عمل داخلی دل پا تواتر دا قرآن و دا حدیث ثابت تین اے متکلمین و مرجع دا سوائے چی اعمال خارج دا ایمان نوائے ہمارا طویلی منشا دا خلاف داغی واسطہ دا متکلمین و دینور و فرق و زائغ و سرا چی اغی مخل بالطاعات دا ایمان نا خارجاو ذکر اغی بوی انتفاع دا جسر انتفاع دا کل اغی دوی بوی نندغشان اجزان دی مکملات دی ناغی دا معتزلہ و دا خوارجو دا مقابلے دا وجن دا مسلک اختیار کرد او بل مقصود بیان دا حقائق شرعیو دا محدثین و کرام ایسر واسطہ نوا ندی پاغشیان و زور ورکڑے چکم مطلوب دی پشارا کے نو مطلوب پشارا کے صرف تصدیق نہ رہے جہاد دے صلات دے زکات دے قیام لیلۃ القدر دے او دے ټول ته ایمان ویلې شوی دی نو موږ ورته ایمان وایو او بحث زیاد د جهمیه سره چې کوم صرف معرفت قلبی تی ایمان او مرجعو سره چې صرف تصدیق قلبی تی چې لا ينفع مع الایمان طاعه ولا يضر معه معصیه درو خبرو ته په دې باب کې خیال لاره اول دعوه د باب سره او مقصود په دې دعوه کې بے مناسبت تیر باب سره سره دریم شرح د باب سره وضاحت معنا استاد یو خبر ځان تم زیاده مو تاسو چې هغه زه سبق نه پښتو وبو باسم نو خپل هدایت ذکر دې سبق کوم څه مختلف خیالات راشي وی زرست توبه باس
ها دی باب کې دا ثابتول غواړي چې جهاد چې یو عمل دی د اعمالو نه دا د ایمان حصه ده، نو ذکر د یو شعبې د شعب د ایمان کول غواړي. او مقصد رد د متکلمین او د مرجعه او د جهمیه دی چې ایمان ته بسیط و یو عمل داخل نه وي په ایمان کې. یو دویره در تمانورم میلے وی یو دا مولانا رشید احمد گنگوی سے چی آوی مقصود پکی ترغیب دا مسلمان دا اختیارولو دا دا خصلت دا چی جہاد بر اختیار کا دکا جہاد دا ایمان سرا درے مرے میں در تمانا زکریہ سے بیرے وی چې هغوی مقصود دفع د توهم د حصر د ایمان د په پنځو شیانو کې چې دا توهم ناشی دی د حدیث د ابن عمر نه په اول د کتاب الایمان کې بنی الاسلام علی خمس هغې نه معلومیږي چې ګوره اسلام د پنځو شیانو نوم دی. نو دې درته دا نورم ذکر کوي چې نه اسلام کی دام داخل لی نو جہادم پکی داخل. نو عام شارحین رد گردائی او مولانا رشید احمد سے بھی ترغیب دا مسلمان گردائی اختیارولو دا دی خسالو دا او مولانا زکریہ سے بھی دفع دا توهم دا حسر گردائی. دارم بے خبر شو دیما تیر باب سر دا مناسبت خبر دا پردید خبر دا یعنی ضروری دا لیکن اٹھوڑا باب مناسب دا با یوزل بس کو خدا ابتدا دا انزارانا وقت لی مناسبت دا چې قیام لیلۃ القدر دا بے اندازی کوشش کول غواړي. دا نوع د جهاد د مع نفس ځکه نفس خوب غواړي نفس آرام غواړي نفس آسان طلبی غواړي. نو دا هغه څوک کولی شي چې طاقت د جهاد مع نفس وي نو دلته ورته جهاد ذکر کوي. نو دوارو کے مناسبت دا جہاد و دا مجاہدی دا باب نہ دے. اور کتاب الایمان سر خود واضح سے من الایمان لفظ رہا ہے. دریم خبرہ شرح دا باب سر جہاد دا ایمان حساب. جہاد سے توئی دا جہاد اقسام سے دی جہاد او جہد سیغی دا مصدرونو دی. جہد کوشش توئی او جہاد کوشش کردن لغوی معنی خوام دا ہر سے دا پارا کوشش کی اگا جہاد دی دا خیتی دا پارا کے او دا شہوت دا پارا کے او که د دین د پاره کې خو د شریعت په اصطلاح کې جهاد څه ته وایي؟ بذل الجهد لإعلاء کلمة الله فی مقابلة اعداء الله. بذل الجهد لإعلاء کلمة الله فی مقابلت اعداء اللہ. خپل طاقت صرف کول د خدای د دین د اوچتوالي د پاره په مقابله د دشمنانو د خدای کې. دا بذل الجهد که په قلم وي
لیکل کے کہ پا سنان وی پا نیزه وی آکا پا بیان وی پا جبی باذل الجهد بالبنان وبالسنان وبالبیان دا عالم درس دا عقیدو دا اصلاح دا پارا او دا رد دا زائغین دا پارا دا دا جهاد یو نوع دا مصنفین لکل پا مقابل دا شیعگانو قادیانانو عیسائیانو یہودیانو کی او دا غیر اعتراضات پا جواب کی دا طول نوع دا جهاد او تور راغشتر لکافرانو پا مقابلہ کی دا جهاد نو کپا خلیوی کپا قلم وی او کپا نیزوی دا نیزی والو تا بے قتال وی فقط نو جہاد عام دے قتال خاص دے بالبنان تا گتو بالبیان بالسنان نو دا بیان او دا بنان اغیت جہاد وی او دا بالسنان اغیت بے قتال خاص وی وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون تو قتال خاص شو جهاد عام شو تبلیغ والو کوشش کل دام جهاد دے دا عالمان و جوابون و کفار تا دام جهاد دے مضامین لکل دا اسلام دا پارا دا جواب دا کافران دا پارا دام جهاد دے دا توری اغا جہاد خاص دے چاہی تبی قتال ہوئے نو جہاد بالمان العام دے ٹولو تشامل لے بے جہاد دا دوست سرائی جہاد دا نفس سرم دے و جہاد دا شیطان سرم دے جہاد مع النفس تا جہاد اکبر ویلی شید مشکات پا یو حدیث کی رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر ذکر آغا دشمن چی باری تبیوی نظام کے ساتھ تلشی او آغا دشمن چی استاد پختو پمینس کی دے تدن ازان بچ کی دلگران وی نفس و شیطان دزدگان راہما دا دزدگان چی دی شیطان خو بدر نو تختی دا کلمی پویناو نفس بدر نکم مقادت جہاد مع النفس و مع جہاد مع شیطان بیدا جہادنا چی کفار سرائی نام دا شیطان تعبیر دی نو کل جہاد دفاعی وی کل جہاد اقدامی وی اقدامی دیتا ہوئی چی تپی حملو کی ابتدان لکه دا حضور مبارک دیر جنگونا اور جہاد دفاعی دیتا ہوئی چی پتا جنگوش پتا حملہ آورش جہاد اقدامی دا پارا شرطون دی فقاہ و قاضی بئی امیر بئی اور مشورہ بئی بغیر امیر بنکے اور جہاد دفاعی چی پتا جنگ راشی انو بے فرض ان کی ہر سڑے بپورتا کی حتیٰ کہ شزی بم جہاد کی لرگی برالی گٹھ برالی اور دشمن مکی وجہ ایک ایزن تمجد بین پاتی گئی پھر اسلام پا ملک آخر حملہ ورشی ایک افغانستان کی جہاد دفاعی ہو پارچہ فرض ہو اور جہاد اقدامی پارچہ نہ فرض کی حدثنا عريم بن حفص
قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة قال حدثنا ابو زرعة بن عمرو بن جرير قال سمعت ابا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. یہ حدیث معنی تقول قال انتدب الله عز وجل لمن خرج في سبيله انتدب تكفل زموارية غشتدا انتدب اجاب بسرعة خدای قبول کرده خدای زموارية غشتدا خدای بلنا اوریدل دا دا غچا چوزی دا خدای پلار کی ولا یخرجه الا ایمان بی نو باسی دلر دا خدای پلار کی مگر ایمان پا خدای او تصدیق برسولی یا تصدیق پر رسولانو دا زمان حضور خدای پاک کوئی ان ارجعه مازی مواری غشت دی خبری چه واپس کم بدی جمدی بمعنى من اجر او غنیمه دا اجر او غنیمت سره چې د حاصل کا او که جمدی می واپس نکا نو او ادخله الجنه یا به جنت تبوزم. خدای زمواری غشتی دا د مجاهد د پاره که جمدی می راوست اجر او غنیمت پورکم او که شهید می کنو جنت تبه بوزم. نو د دو خبرو خدای زمواری غشتی دا اجر او دا غنیمت ان نجاهو حیت او دا دخول الى الجنت ان مات فی سبیله واستشهد. ولولا انا شق على امتی دا دا سید الانبیاء خپل کلام دا امخ کی خخده تا منصوب ولولا انا شق على امتی حضور مبارک کوئی کہ زمان پا امت نگرانے دے ما قعدت خلف سریت زبرست نوی ناس پکور کے رستو دا یو سریین جی سریو لے گم وزا رستو پاتشم ولو اتتو انی اقتل فی سبیل اللہ اوزا عرضو لرم چی شہید شم دخدے پلار کے ثم احیا بے جم دے شم ثم اقتل بے شہید شم ثم احیا بے جم دے شم ثم اقتل بے شہید شم او پا حاشیہ سلورم ظلم ذکر دے ثم احیا ثم اقتل. یہ حدیث مبارک کے دری جملے رالے ہر جملے بیان توجہ دے یو دا انتدبنا شورو شو فلولا پورے بل لولا نشورو شو خلف سریتن پورے درم دا ولا ودتنا ثم اقتلو پورے نو دری جملی دی پدی حدیث شریف خلم بے جملہ کی سید الکائنات دا خدای دا طرف ہوئی چی خدای پاک زمواری غشتی دا ضمانت کرده عهد کرده دا بلن منل دا که سو زمان پلار کے لارشی او جمدی راولم اجر و غنیمت پورکم او که جمدی رانولم نو جنت تبے بول. یہ رنبے جملے کی دو جملوں تخیال لارے دادوار زینہ پکی گران دی لگا اولا دارا چی زمان پلار کے لارشی او دا زمان پلار کے وطلو باعث یا ایمان وی یا تصدیق دا رسولان زمان وی. نزلتا دا طالبانو یو سوال چی ایمان باللہ و تصدیق دا رسولانو خو جدا جدا سیزون ندی چی دے کے اور آغل رہے ایمان باللہ نم دا تصدیق دا رسولانو دے اور تصدیق دا رسولانو نم دا ایمان باللہ دے دا کی دیشی چی ایمان باللہ دیوی و تصدیق دا رسولو دنوی یا تصدیق دا رسولو دیوی و ایمان باللہ دنوی او حدیث کی دا چی یہ بوزی ایمان پاما یہ بوزی تصدیق دا رسولانو دا
نو او خو د پاره د تنویع راځي او د تردید راځي. دلته او څنګه راغلی؟ نو د دې جواب په دوه طریقو دی. اوله دا چې دلته او په معنا د واو دی. پوهېږي زما لارې ته زما باندې ایمان راوړل او زما د رسولانو تصدیق کول، دا دواړه دي معان. او په معنا د واو دی چې دلالت په جمع کوي، نه په تردید او په تنویع او قرینه د حاشیینو سره. لکه بعضو روایتو کې واو صراحتا ذکر دی، لکه دلته حاشیه کې نه الا ایمان بی و تصدیق برسولی، او نه او په معنا د واو دی. دویم جواب دا دی چې او زه په خپله معنا پرېږدو، معنا د تنویع او د تردید سره، چې ایمان په ما باعث وي یا تصدیق د رسولانو زما دا باعث د جهاد وي. نو بیا د تردید ولې دی؟ هغه یو دی کې نو دی وایي دا غلبې د ازواقو ته اشاره ده. ایمانم بی اشاره توحید ته، د باندې توحید د خدای غالب بی نظر ټول په توحیدی، نو توحید پی باعث شي. او تصدیق در رسول کی اشاره د اتباع د مصطفی ته او د انبیاء ته. نو کله پی باعث توحید الہی، کله پی باعث حب النبی الکریم وی خدوا. خدا چا ذوق یو وی د چا ذوق بل وی. لکه ما دا به دراشي د رمضان په مسله چې رمضان روزي نیونکو د پار ریان دروازه ده. نو اشاره اختلاف د اسواق ده. چا باندې ذوق د توحید غالبی نو دې د وجه نه لاړ شي، چا باندې ذوق د اتباع د مصطفی او د اتباع د سنتو او د حب د رسول الله کریم دا په باعث نو سي جهاد. مولیانو کوم دی څوک ځان ته توحیدیان وایي، هلکه رسالت در کې نشته، نه دا ذوق په توحید غالب. بعض مولیانو تفسیرونه ما کتلی دي، هر آیات توحید ته راجع وایي. اقیم الصلاة دا شکل دی د توحید بدنی شکل، آتو الزکاة دا شکل دی د توحید مالی دیتا مکمل بدنی د توحید وایي، دیتا مکمل مالی د توحید وایي. هر یو شی په خپل ځای ښکلی دی او تعبیرات یې مختلف دي. چا جهاد ته راځي که مولانا احمد علي صاحب د لاهور ترجمه لیکله، نو هر دا صلات چې دا نوع د جهاد ده، خو جهاد بدني دی. او آتو الزکاة دا نوع د جهاد ده، خو جهاد مالی دی. هر یوی جهاد تراجعی کنه. نو چا موضوع د قرآن جهاد ګرځولی دی، چا موضوع د قرآن توحید ګرځولی دی، چا موضوع د قرآن اتباع ده او حب د رسول الله ګرځولی دی. تعبیرات یعنی د یو بل نه انکار نه، داسې نه چې څوک جهاد تراجعی وي نو د نورو نه انکار کوي، خو دې ته غلبه د اذواق وایي. چا باندې یو څوک غلی وي، چا باندې بل.
نو دغه شان تصدیق ایمان دی او تصدیق برسولی اشاره د اختلاف د ازواق ہوتا. تبلیغ مغلقه خلق دی بریلیانو تا محبین وی دی جماعت تا محبین دا واقعی دا حب خو پکی جوش پکی خو حوش پکی نی دا دلال خیرات چیز یادم مبارک خلق تے مصنفین اور منشئ حبی اور حب کی کل دا سے تجاوز کئی حب استاد شریعت دا حدود ما تحت ندی پکی تجاوز کئی غلو تورسی نا غلو میں ندا خواہ کہ دا سے مسلمان بھی چیزر کی حب دا مصطفیٰ نے حب دا مصطفیٰ خود ایمان جڑ دے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین دیکھ خوشک نہیں و بے کلا پکی دا سے دا پولینا وروڑ دیا تیک نو حب پکیوی و حب کی غلو کی امام شافعی سے وہی ان کان رفضا حب آل محمد فلیشهد الثقلان انی رافض شیعتو حب دا آل رسول تا وہی نوز شیع سی حب حبن نرے احد ایمان جز دے ندب جواب شخا یا او پا مانا دا واو دے قرنے دا حاشی نسخہ دا یا او اشارہ دا اختلاف دا ازواق ہوتا اختلاف دا باعث تا چابان باعث توحید الہی چابان باعث آغا محبت دا انبیاء و کرام ہوئی. دیم جملہ آغی کی گران زیادہ ہے بما نال من اجر او غنیمت. سوال دارے قدیم جمدی راوستنو اجر با ورکم یا با غنیمت ورکم. دا اجر او دا غنیمت کی مقابلہ و معادلہ راغل دا بظاہر دا معلومی گی کہ اجر او غنیمت نے جمع کی گی لیکن او تردیدی پسی رہا ہے. اجر او غنیمت میں اس کے خود تردید نشتا غنیمت بمی اجر بمی یا بولا اجر وکم یا بولا غنیمت ورکم. نو غنیمت خو مقابل لا اجر نوے دا خو جمع کی او دلتا پا او سر ذکر دے چی بظاہر دلالت پا تردید او پا مقابلہ کے. نو جواب دا ہے چی دی جملہ کی اختصار ہے اور تکرار پکی راتن آغا تکرار دا وجہ نا یو جملہ حذف شوی دا ان ارجعه بما نال من اجر فقط او اجر وغنیمت. کدی میں جمدی راوست صرف اجر بورکم کلاس کی والله سور نرلا صرف اجر ہی نصیب شو اور کلاس کی سور نو اجر و غنیمت بدوار شی. یو طرف تا اجرین فقطو بل تا اجرین و غنیمتین فقط دوارو. اجر اجر لفظ کے تکرار راتا نا غیو لفظ حذف کے اختصارا منداسو من اجر فقط او اجر و غنیمت. اجر اجر کی تکرار راتا نو یو اجر لا من اجر او غنیمت تی جوڑ شو اختصارا. اجر فقطی کلاس تا سشی ورنرا او اجر او غنیمت بندوانی کلاس تا سشی مرا.
درم دیکھ زما پا امت کرانا نوی نما بدا ہر سریعی نرست و ناست نوی اختیار کرے زبا ہر سریعی سرت لے سریعہ ستاوئی دا اصطلاحی الفاظ یو سریعہ دا یو غزوالا محدثین و کرامو پہ اصطلاح کے غزواغ جنگ تبیوی چی سید الکائنات پا پخپل شاملو قیادت بدکاو نویش غزو کی سید الکائنات پخپل جن کی قیادت کرے اور سریعہ آئیتوی چی پخپل ابا پکینو صحابہ کرام دیو لے گا نو سلور پنزوسی سرایا لے گلی نو سلور پنزوس ویش یوم اتیا جہادونا ہوئی کلی نو سلور پنزوس کی پخپل نو شامل ڈلا بے اولے گلا ڈلے تا باسم ویو سریم دا سری جمع سرایان او دا باس جمع بعوث باس لے گلو تاوئی فمانا دا مبعوثین سریہ ستاوئی لغتاً سریہ دا سر نوی جوڑ دے دا چونکہ پا پٹھ لیگی چی سوکتے خبر نشی تعرض ورطونک یا دا سوران مشتق تے سوران دا شپیت توتا ہوئی اور دا شپی بے لے گلے یا دا سرور نا مشتق تے تفاولا آتی بی سرور لکا قافل فاغ دلیتا ہوئی چیزی او لغتاً معنی واپس راستن کی قفول لجوتا ہوئی دا والا تفاولا نم دا قافلے گردون شوی دے یا دشت تا مفازہ ہوئی مفازہ مانا دا کامیابے دے یعنی دشت خود حلاکت دے بعضی نمونا تفاولا وی سریع آتی بسرور تا ہوئی یا دا سرم یا دا سرانا یا دا سرور نا مشتقتا ذکر ہوئی خلف سریت خوی که پا امت میں شاخ نگردی دلی زبر ہر سریین رست نوی پاتی پخپل بدتلے وی سنگا گران رازی پا امت اول دا گرانے باعث دارے کہ پخپل بسید المصطفیٰ تا نو امت والا امتیانوی قربان منگ ممزو اواری او سرم انتظام نو نبا نبی کریم والا پورا کولشو نو کسوسم نو پا امت میں سختی رازی سختی دار چاہی سر بسنی خام خواب ما سرازی عذب والا سامان نشم پورا کونے نبیر من پا امت باعث تو سختے جوڑے بیم دا چلا آئندہ پارا ہر امیر بوی علماء بورتوی کہ سید الکائنات ہر جہاد سر پخپل تلے دن تم پخپل دا نو دا امیر وطل ہر جہاد سر ضروری ندی کنیو اسلام دیر غوار ذکر بادشاہ پسر انتظامی امور برابر ہوئے کہ ہر ڈلی سر لارشی رست امور بولا سوک سنبالائی داغی رست انتظام بسوک کئی رست نبا امداد والا سوک لیگی کدا بل طرف حملو شدائی دفاع بسنگا کئی دیکھو پائی اور طرف تلوے نو بادشاہ اولوی مشر آپ مرکز کے پکاری چیز پھٹول جہاد دے نظری آکو یو جہاد تے سکلی گلی داغی امداد ضرورتی چی امداد بر پسی ورولی نو کدا گرانوار نراتے پرستنو اماراو نو زمان ہوئی ہر جنگ لسل فخت خبے پرستنو اماراو دا گرانوار راتلے نو لولا ان شق علی امتی من بعدی کہ گرانوال میں نراوستے پا امت باندے نو زمان دا اطلل سبب دا گرانوالی نشی دا خلق ضروریو نگنے دی وجہ نوی زنگا کنی دا حضور ہر جہاد تا پخپل تلفو اور دا آخری زمانے جہاد قسم ذکر دا عرب اس مکہ مولی دلنا حیران تو دیم و باسے
چې په دې ځمکه ګرځېدل څنګه ګټې تورې تبزې دا تیرې ګټې او چېرته خوړ کې لار چې په هغې اوبه راځي په باران هغې کې ټول غني وي غنې زوزان وي غنې وي نه سپلی انار چا سره ساري او سور درخت نور دلته قسم دې نور ته څوک نشي ګرځېدلی هلته به نور ته څوک وایي مکه مکرمه په 21 درجې عرض بلد ده او مدینه په 30 ده په دغه علاقو کې هغې ګرځېدل او زمونږ پېښور په 40 درجې دی چې څومره دفاع کېږي یخ کېږي ملک موږ دلته په نور نه شو ګرځېدی نو هلته به څنګه وګرځېد چې نور دې په کوپړی ولاړ قسم دې داسې ګټي چې ځان له سړی نشي وروړی ځان پې نشي پاکولی لکه ټکور چې دا په ما تېر چې ولیدلی دي دی ځکه سړی پې تشي او دسماتې چې وکړي هغه سر د حسپې له تا ګټه نشي وروړی سوځوي سړی او هغه شګې ګرمې اور او بنا حضور مبارک ټول عمر چترې نه دي لیدلې په سترګو ټول عمر یې واوره نه دي لیدلې داسې ژوند او او سخت مزل انسان به نه ویني په دشتو په ګټو کې به روان مرغۍ به نه ویني مرغۍ نشته شنه بوټي نشته لکه په اوچ ملکې وسي چېرته خوړونو کې دغه ولاړې کیرړی او یا کیکر یا پلوسه چې پاڼې نه لري په داسې سخت ملک کې هغوی جهادونه کړي او ګرځېدلي او د حضور دومره شوق بیا ورپسې وایي چې یاره زړه مې غواړي چې د خدای په لار کې شهید شي بیا جمدې شي بیا شهید شي بیا جمدې شي بیا شهید شي نو دلته دوه سوالې دي طالبان لمبې سوال دا دی چې دا خو تمني د غلبې د کافر ده چې زه شهید شم په لار کې شهید خو دې ته وي چې کافر د لاسه مړ شي نو دا خو غلبه د کافر پکې راغله او غلبه د کافر خو مضمومه ده نو د دې جواب دا دی چې دلته تمني د غلبې د کافر مقصود نه ده دلته مقصود تمني د حصول د شهادت ده او شهادت کله بغیر د غلبې د کافر نه راځي په لاره د جهاد کې مړ شي په خپل مرګ و اوخنا را پریوته اسنا را پریوته او غلبه د کافر خو یو صورت ته مقصود دلته تمنی د غلبې د کافر نه ده مقصود تمنی د حصول د شهادت فی سبیل الله ویم سوال د طالبان اغدا چې نبی کریم خو نبیم دی رسولم دی اشرف الانبیاء و سید الانبیاء د شهید مقام خو رسالت ته نه رسی نو حضور مبارک سره د لوی شان نه تمنی د شهادت څنګه کوي کني شهید اوچته څه پته راځي نو علماء د دې په جواب وکړه اوله دا چې کله یو ادنا ته یو خاص شرف حاصل چې هغه حالات نه مثال دا چې حضور مبارک په ترمذی کې بل راشي چې
مؤذنین به د قیامت پر از په منابرو د نور ناست دي یغبطهم الانبیاء پس خیږي به ورته انبیاء کرام آسان خو دومره درجه نه ده لکه د نبوت خدای یو فضیلت جزئی دی چې خدای پاک به ورکړي نو دا اشاره ده فضایل جزئیه او د شهادت ته چې شهید له به خدای داسې بعضې عزتونه ورکړي چې هغه به انبیاو ته نی حاصل اگر چې انبیا په اعتبار د مجموعې سره اوچت دي په سلچت ده یو سړي سره جیب کې د چیرې کار چاکو وي دغه قیمتي چوکا اغوستی ده قیمتي موټر کې دی قیمتي خوراک کوي قیمتي اسوار سره د جیبونه د پیسو ډک خو چیرې کار چاکو ورسره دی و یاره چې چېرته چیرې کار چاکو راغی او جیب کې واچو نو د دې مطلب دا نه چې چیرې کار چاکو د ده نه اوچت دی خو د چیرې کار چاکو یو جزئی فضیلت لري مثلا دې تمنا راغی کوي شهید ته به خدای یو جزئی فضیلت ورکړي چې انبیاء کرام ورته پس خیږي د دې وینو نه به خوشبویي ځي او د ترمذي کې بلاشي فضائل جهاد چې شهید ته و عزتونه خدای ورکړي دویمه دا چې دا تمنی د شهادت سره د رسالت نه ده یعنی رسول مې او شهیدم شو داسې نه چې تمنی د شهادت په مقابله د نبوت کې ده حضور مبارک وایي چې شهید شم د خدای په لار کې او داسې نه چې نبوت ترې رانه لاړ شي او شهادت ترې ملو شي علیه به سوال وي سره د رسالت او نبوت او د لوی شان نه چې دا هم راته خدای راکړي لکه سړي له هر څه حاصلي او معمولی شي مرزو کې هغه مله ورشي نو دا تمنی د عالی ده د اعلی خدای سره د شان د نبوت او د رسالت نه چې ما ته د شهادت مقام خدای راکړی مقابله د نبوت او د شهادت ته خو تمنی د شهادت سره د نبوت او د رسالت نه ده سوال وارد ده اوس یو سوال دی د طالبانو دریم چې خدای ډېرو نیکانو ته ارزوګانې پوره کړي دي او حضور بار بار ارزو کړي او دا یې پوره شوې نه ده شهادت یې نه دی نصیب شوې حسي شهادت ظاهري د چا د لاسه مړ شوې نه دی مثلا قتل شوې نه دا ولې دا ولا وددت ولا وددت راز پکې سره ارزوم لري دعاګانې م غواړي خو شهادت یې نه دی نصیب شوي دا شهادت حسي ظاهري د چا د لاسه شهید شوی نه نو علما وایي دا بیا منافي و د ختم نبوت سره ځکه په عرف کې خلک د شهادت مرګ ته قطع وایي یعنی کدی نوې مړ کړی دی به جمدې پاتې شوی نو که چا شهید کړی وي نو کیدی شي چې دا به زړه کې راغلی وه چې یاره له احکام د شریعت نو پوره شوي که جمدې پاتې شوي وي نو ښه به وي او اوس بل پیغمبر ته ضرورت دی چې هغه احکام پوره شي نو حضور مبارک ښه بار بار اعلانات وکړل وی دغه ختم شو احکامات پوره شو شاید چې زه به بل کال نه نه یم نو خو اعلانات د ختم شو د احکامو پوره کېدو شو د کمال د دین شو نو خدای پاک په خپل مرګ باندې وفات که چې دغه احتمال د قطع د نبوت رانه شي ځکه بظاهره شهادت ته خلک نیمګړتیا د جون وایي چې جون دې زر ختم شو بل چا ولا ختم
نو چونکې د دې وجه نه اولاد هم جمدې نارینه نه دی پاتې شوی، ځکه که نارینه جمدې اولاد یې پاتې شوی نو که نبي شوي نه وي نو خدای د هغه نه د کمو درجو انبیا او اولاد انبیا کړي دي، او د ده اولاد به نبي نه وي. لکه د عالم زوی چې عالم نه شي نو دا د هغه دپاره عیب، نو که د سید الکائنات زوی نبي شوي نه وي نو د عیب یو ګمان، او که نبي شوي نو د ختم نبوت نه خلاف، ځکه حضور مبارک په هغه ختم نبوت کړی. اولاد یې اړو جمدی پاتې شوی نه دی زعمن. نو دغه شان د شهادت حسي مقام خدای ورنکړي چې د چا زړه کې دارا نه شي چې سلسله د نبوت او سلسله د احکامو لا پوره شوې نه وه، خو دې چا قتل کړ. ځکه عام خلک دا وي یاره که داسې وي نو داسې به وي، که داسې وي نو داسې به وي. نو ښه په خپل مرګ ښه د مخکې اطلاعاتو سره د وصیتونو نه، سره د خپل نائب مقرر کولو نه، سره د هر څه نه چې وفات شي خلک وایي تمام د ژوند دې وکړه پوره شو. نو حضور وصیتونه وکړل، اعلانات یې وکړه، اکمال د دین اعلان وشو. خو شهادت معنوي خدای ورکړی دی، ځکه د زهرو په اثر شهید شوی. نو هغه مقام او عزت او درجه خدای ورکړه، او د شهادت حسي ظاهري نه د دغې وجې نه محفوظ پاتې شو، هغه تمنا پوره نه شو. او بابو وقت پوره شو. اخوالک سوال والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. باب تطوع قيام رمضان من الإيمان. باب دې په بیان د دې کې چې قیام د رمضان تطوعا، هغه قیام چې حکم یې د تطوع دی، دا د ایمان حصه ده. یو درو خبرو ته خیال لره. اوله دا چې دعوه د باب سره، باب کې څه وینا غواړي، او د دې دعوی ذکر کولو کې مقصد څه دی. د مناسبت د تیر باب سره څه دی، او دریم شرح د باب د معنا و وضاحت. خړم به خبره هغه دا چې د بیان د یو شعبې د شعابو د ایمان ذکر کول غواړي، چې شعبه د قیام د لیالي او د رمضان ده. او خو لفظ د تطوع ور سره زیات کړه، مقصد دا چې تراویح په شپو د رمضان کې هغه قیام چې تطوع دی دام د ایمان حصہ، یو خو فرض قیام دی لکه فرائض کول، او یو نفلی منځونه کول لکه تراویح کول. نو دا مندوبات مستحبات په قیام د رمضان کې دا د ایمان حصہ ده. دې کې رد کی پدریو فرقو، په متکلمینو، په مرجعو او د معتزله په هغه فریق چې هغه ایمان عبارت صرف د فرائض نه وي، مندوبات پکې داخل نه وي. په متکلمینو رد په دې کې چې اعمال داخل دي په ایمان، او تاسو ایمان نوم د تصدیق وایي فقط،
مرجعم ایمان نم دا تصدیق کرنے اعمال اور مطلوب نوئی پہ ایمان کی. معتزلہ چی آغا فرقہ چی ایمان نم دا فرائض وی پاغی مراد رہا ہے چی نا ایمان کے مستحبات و مندوباتم داخل لی. نظر دریوارو فرقہ رد کول غواری پا دی جملہ کی باب تطوع قیام رمضان من الایمان. قیام دا رمضان تطوعان دام دا ایمان حصہ اور چی دا ایمان حصہ شوا ایمان کی قول و فعل داخل شو. اور چکم شی مرکبی دا قول و دا فعل ناغا مرکبی قابل دا زیادت و دا نقصانی. الایمان قول و عمل یزید و ینقصو چدا مشترک داوی دا طول ابواب لات ثابت شو. تیر باب سره مناسبت سره تیر باب کی دا جہاد ذکرو آمان تا دا جہاد بنوعی ویلے یو جہاد مع النفس دے بل جہاد مع الکفار والشیاطین دے. ندا قیام دا رمضان دا شپو دا رمضان قیام کون دا یو مجاہدہ دا نفس را دا نوع دا جہاد مع النفس و مع الشیطان. دا نفس کو نوم غواری نفس کو استراحت غواری آتوی نا ٹنگ شزان ٹنگ کا. دا قیام دا رمضان دا یو مجاہدہ دا دا جہاد سر مناسبت رہا. قدرے میں خبرہ دا قیام دا رمضان نس مراد دی. نو عام شارحین وی مراد دا قیام نا صلاة تراویح دی او قرینے لفظ دا تطوع دی. اگر قیام پا لیالیو دا رمضان کی چی تطوع حیثیت لری تطوع علاوہ دا فرائض تطیٹول تطوعات وی ناغم دا ایمان صدا نمرات تینا قیام پا لیالیو دا رمضان کی بصلاة تراویح دے. نو تراویح کول پا رمضان کی دا دا ایمان حصہ شوا. ہاں حدثنا اسماعیل قال سنیمان بن مشعل حمید بن عبد الرحمن بن ابي هريره رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. دا ایمانا واحتسابا او غفر له ما تقدم من ذنبه شرح ما پر تیر حدیث کی کڑے. باب صوم رمضان احتسابا من الایمان. روجی پر رمضان کی نیول دا پار دا طلب دا ثواب دام دا ایمان حصہ. دیکھم دریو خبر تا خیال نہ رہے او یو اشکال لے پاکے. اول خبر دا چی دعوی دا باب سرا دعوی دا باب دا چی دے بیان دے او شعبی دا شعب دا ایمان ذکر کول وارے چی شعبہ دا صوم دا دی شعب ذکر کولو کی رد متکلمین و دا مرجعو مقصد دے چی دوار ایمان تا بسیط وی و عمال پکی داخل نوے. فرق دار چی متکلمین اعمال مطلوب و ضروری گنی او مرجع مطلوب و ضروری نگنی.
او بنا د استدلال پدیدی چې من الایمان کې دا من بیانی دی یا من تبعیضی دی. نو صوم د رمضان ایمان دی یا صوم د رمضان حصہ د ایمان. نو بیان د شعب یو شعبې د شعب د ایمان ذکر کول غواړي. دیم مناسبت دا چې تیر کی قیام ذکر و در رمضان دے کے صوم در رمضان ذکر. نو قیام مخی ورپسې صومی باڑ بابون میں اس کی مناسبت واضح ہے. ام رمضان دے دام رمضان. دریم وضاحت خواصان نے چې روزه پر رمضان کې د پاره د طلب د ثواب دا د ایمان سره دلته احتسابا زیات دا ونه کنه احتسابا پړم به حدیث کې ذکر او خو باب کې ذکر نه دلته ذکر دی خو دلته باب کې ذکر کړه. هغه اشکال درته معنا نه ویلې. باب صوم رمضان احتسابا من الایمان.